اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم السلام علیکم ملګرو زه محمد جوادي او دا د وندرشیر فلمورا ویډیو ایډیټینګ اوم نمبر ویډیو ده. په دې ویډیو کې به تاسو زه ښایم چې تاسو به ګرین سکرین څنګه افیکټ پلی کوئ او ګرین سکرین وایسته صحیح جي او دا به خپل ویډیو څنګه جوړوي. خو د دې نه مخکې تاسو زموږ ویډیوګانې کتلی چې سټیپ بای سټیپ وګورئ. سپورټ پښتون په یوټیوب کې سرچ کړئ. دا تاسو کو دا ویډیو په فیسبوک باندې ګورئ نو سپورټ پښتون پیج هم د سره لایک کې او یوټیوب چینل د سره هم سبسکرایب کې. نو ملګرو دلته کې خبره کوو د ګرین سکرین. دلته کې موږ مخکې دا یو افیکټ زه امپورټ کوم. دلته کې موږ په لیر باندې خبره کړې وه. دلته کې بیا ما دا یو ویډیو بل امپورټ کوم. دلته کې چې څنګه درته ما یاد کړ په دې باندې چې کله ډبل کلیک کوم دا افیکټ تاسو ته معلوموي چې تصویر چې کوم دی سچوریشن او دلته کې چې کوم دی اډجسټمنټ او دا ټول د دې ځای نه کېږي. بهرحال دلته کې چې کله دا کلیک کې دا افیکټ راشي د دې مطلب دا چې کله ته تصویران چې کله پرې د سلیډ شو جوړوي په هغې کې دا زیات تر کردار دا په هغې کې ادا کوي چې سلیډ شو جوړوي نو په دې کې د افیکټ چې دی لکه دا یو شو ورپسې چې کوم دی دلته کې دا بل شو. نو په دې باندې چې کله زه افیکټ پلی کوم نو دلته کې دا په ډبل کلیک کوم نو په دې باندې افیکټ پلی شو صحیح شو جي. دلته کې نو دا افیکټ په دې باندې پلی کولی شي. ورپسې دلته کې آپشن بولو ایډوانس. په ایډوانس کې تاسو چې دا کله کولو کې دلته به یو ماسک ورپسې افیکټ ماسک څه ته وایي او افیکټ دلته کې لومړی د ماسک خبره کوو. ماسک وایي چې کله هم تاسو خپل یو ویډیو کسټمایز کوئ ورکوټ کوئ یا کروپ کوئ لکه زه دا پکچر دلته کې کروپ کوم. تاسو ته ما د کروپ باره کې ویلي په دې چې ډبل زه کلیک کوم دا زه دې نه چې کوم دی صحیح زه کټ کوم نو دا به زما په کوالټۍ د تصویر په کوالټۍ فرق پرې باسي. ولې دا ما کټ کړه دا پکچر دا سیټ شو خو دلته کې د دې کوالټي چې دی کمزوري کېږي دا زه نور هم رانږدې کوم زوم کوم دا کوالټي زما خرابوي. خو دلته کې چې ماسک دی دا واپس ریسایز کولی زه نشم. دا چې واپس ریسایز کوم دا واپس ریسایز کېږي نه دا واپس بیا هغسې نه ټیکېږي کوم چې دلته کې به یا دلته کې به راځي یا به دلته راځي خو واپس چې دی فل غټېږي نه لکه مطلب ته په دې کې څه نشو کولی. خو ماسک هغې ته وایي چې کله ته د ویډیو د پاسه افیکټ پلی کړي لکه ما دې د پاسه افیکټ پلی کړي په کوالټۍ به دا اثر نه غورځي دا به هم دقه شانته کي. دلته کې ما دا ویډیو کټ کړله دلته کې پلی کوم دقسې راغله ستا ویډیو هم غټه وي سایز بیا هغسې غټې خو دلته کې به دې کې د پاسه پې تا یو افیکټ ولګوه تا پې یو ماسک ولګوه صحیح وي هغې دا ایریا ختمه کړله. خو بهرحال په ویډیو اثر نه غورځېږي. ماسک دوباره چې کوم دی ته واپس هم د دې سیټینګ کولی شي. نو دا یو څو افیکټ دي ورپسې لاندې چې کوم دی بیا د دلته کې زه په دې کلیک کومه ویټ تاسو چې کوم دی د دې پلنوالی چې دی د یو سایډ او د بل سایډ چې کوم دی خایټ او تاسو کله دا وچېړه دلته کې بیا لیفټ او رایټ هم شته دی چې ته د کوم ځای نه چې کوم دی کټینګ کې دا کټینګ ولې دلته چې کله تاسو ګرین سکرین کله استعمالوئ نو کله ویډیو ریکارډ کوئ نو په هغې کې څه ایریا داسې چې ته بیا چې هغه کټ شي خو زما په ویډیو باندې څه افیکټ اپلی نه شي. ته چې راف کړې نو تصویر چې کوم دی رزوم شي اټومیټک رزوم شي صحیح شو جي. خو دلته کې ستا ویډیو هم په هغه ځای پرته وي هم هم کوالټي به یو هغه څیز بل څه فرق به پکې نه پرې باسي. نو دلته کې بیا ورپسې چې دی دا افیکټ دی دلته کې ته کنټرول کولی شي چې څنګه طریقې سره چې کوم دی ته به دې ماسک لګې صحیح شو جي نو ته پې لګولی شي. خو دلته کې دوباره خبره کوو دلته کې یو ماسک هم ته لګې په دې به کلیک کړي. ورپسې دی دغه دی افیکټ کروما کی چې دی دا ګرین سکرین افیکټ دی. کروما کی چې کوم دا زیات تر څونه چې غټ سافټویر دی دا په ټولو کې خو د دې زیات تر استعمال چې دی دا یو کلر ریموو کولو دپاره خاص یو کلر لکه زه دا په دې کلیک کوم دلته کې چې دی دا کلر دی ریموو کو. خو بعد ټیم کې چې دی لکه زه په دې دلته کې چې دی زه اوس وایم چې دا ګرین سکرین ریموو کوم. دلته کې به تاسو راشئ دلته به تاسو دا هغوی د کلر د سلیکټ کولو دپاره یو پین درکړي ته چې کوم ایریا سلیکټ کړي نو هغه کلر به ریموو شي. زه په دې کلیک کوم دا کلر ته ریموو شو. بیا د دې نه چې کوم دی ته د هغې سیټینګ کولی شي چې څونه معمولي لږ مطلب ګرین سوال د ګیر چاپېر چې دا ځای ګورئ دا ګرین دی دا د صفایي دپاره معمولي غونته ډېر نه ځکه ستا په ویډیو اثر غورځوي ډېر. بهرحال لږ معمولي به داسې کې ستا ویډیو خرابه نه شي صحیح شو جي. دلته کې چې کله کلیک کړئ نو تاسو کتی شئ د بیکګراونډ چې دی لومبي دا داسې و لومبي دا داسې و صحیح شو جي ګرین سکرین و. اوس ورپسې چې کوم دا بیکګراونډ ښکاري دلته کې اوس دې نه ما بیکګراونډ لر کړه دلته راول تاسو دا بیکګراونډ دې نه ما لر کړه نو تاسو کتی شئ
دلته ورسره تاسو بل تصویر هم لګولی شئ بل هم لګولی شئ. ایډوانس پروجیکټ کې کله زه په دې باندې کوم پروجیکټ دی که نه نو هغې کې به تاسو له بیا زه افیکټ در کوم تاسو بیا ډاونلوډ کوئ خپله بیا چې کوم د استعمالوئ صحیح شو جي. خو دې ویډیو کې تاسو دونه ښیم چېرې ګرین سکرین کار څنګه کوي صحیح شو جي. دې کې تاسو کتی شئ دې نه دا ریموو شو بیکګراوند صحیح شو جي. بیکګراوند ریموو کول دلته کې چې دی ته د دې سایز هم برابرو چې څونه سایز سره ته غواړې خو ته به خپلې اندازې ته ګورې چې د دې افیکټ لکه څنګه به خوند کړي دا نه چې بس تا راوسته بس کټینګ دې وکړو برابر شي نه ریالټي به هم ته ښایي چې لکه صحیح شو جي. دلته کې داسې خوند کوي خو زیاتتر چې دا زه غټ کړمه نو غټولی هم شم خو بهرحال تاسو ته دېږي نه چې کوم ډېر سیاس کولی هم شئ خو چې څونه اندازې سره دا خوند کوي هغسې استعمالوي چې خپل ویډیو به څنګه ریکارډ کوئ تاسو به د خپل شانه چې کوم دی ګرین کپړه ولګوئ څنګه دې ویډیو ته وګورئ تاسو چې څنګه دا ویډیو ده چې کله تاسو خپل ویډیو ریکارډ کوئ چې شاید زما نه بیکګراوند لږ شي ته به ځان ته چې کوم دی ګرین کپړه ولګئ کپړه چې کله ولګئ نو بیا به ته لایټینګ سیسټم داسې برابر کړي چې دا داسې چې شیډو ستا نه شاته ستا چې کوم دی دغه نه وي دا سوري ستا نه راځي ځکه چې کله دی سوري راځي یا پکې تیاره راځي نو هغه بیا صحیح ریموو کېږي نه ځکه چې دا خو دلته کې کلر لکه چې کوم ځای کې ګرین کلر وي هغه لرکوي ریموو کوي صحیح شو جي. ورپسې دې کې بل یو آپشن هم دی تاسو ریکارډ کولی شئ بهرحال زه به ته بیا هغه فرق دغه چې کوم دی پریکټیکل هم ښیم چې تاسو به څنګه ریکارډ کوئ څنګه طریقې سره به ستاسو بیخي صفایي سره چې دی ګرین سکرین راځي خو دلته کې صرف افیکټ اپلی کول زده کړئ. ورپسې دلته لاندې شیډو دی دا په دې ویډیو به چې کوم ستا ویډیو د شیډو چې کوم دی دا په دې باندې افیکټ غورځي څنګه چې دی ګر چاپې تاسو کتی شئ دلته کې په دې ویډیو باندې اثر غورځېږي صحیح شو جي. دا بیا مختلف قسم څیزونو دپاره استعمالولو شي کله دې ته یو دغه امپورټ کې یو پکچر امپورټ کې هغې دپاره چې کوم دی بیا ته په هغې شیډو لګې نو هم پرې لګولی شي ورپسې چې کوم دی بارډر دی ته وله بارډر ورکولی شي صحیح شو جي. تاسو کتی شئ چې کوم دی ټول کاریکټر دی او نو هغه چې دی هغې نه ګیر چاپېره بیکګراوند ګیر چاپېره هغې نه بارډر ته وشو صحیح شو جي. او ورپسې فلپ د روټیټ ته څنګه چې ته ما ویلي وه هغسې چې کوم دی په دې کې هم دی ورټیکل او هورزنټل دی صحیح شو جي. نو دغه څیزونه سمپل په دې کې نور څه شته دی نه نو که تاسو لږ سوچ هم دې ته وکړئ دې کې دونه صحیح نه خو بهرحال تاسو که بیا وګورئ په دې فلمونو کې چې کوم دي دا څونه زیاتتر د هلیکاپټر دي زیاتتر په دې څیز جوړېږي کومه ټیکنالوجي چې تاسو ته ښکار کوم ټول په دې ونډرشیر فلمورا باندې بیا د ټول د ښه لیول ایډیټینګ چې دی په دغه باندې کېږي په اډاپټر افیکټ باندې او بیا چې کوم دی مایا باندې دا هم یو سافټویر دی دا کوم دا ویډیو چې کوم دا دغه پې جوړېږي دا ګرین سکرین افیکټ پې جوړېږي خپلې صحیح شو جي. نو دا ټول په هغې باندې کېږي په دې ویډیو کې دومره په بله ویډیو کې میلاویږو د الله په امان.